تو پاکستان اخیسته یې، ته د پاکستان د ګټو لپاره وجنګېدې. تا د پاکستان تا ګوره د تا امر له پاکستان اول، د تا مکتوب له پاکستان اول، د تا ورانکاري افغانستان نظام ته له پاکستان وي. زه بل بحث کوو. ته افغان زه پاکستانی یم. د تا په وخت کې پاکستان په 2000 کال په 6 کالو کې 36 په 2000 کال په 6 کالو کې 36 میلیارډ ډالر لا هغه نه واخیستل امریکا نه د دهشتګردۍ د جنگ په خلاف باندې. د بارډر منیجمنت په نامه باندې 2.5 میلیارډ ډالر هر کال اخیسته. سیمې خاردار تیر که پاکستانی مستنطقین راتلل د پلچرخي او د باګرام په زندان کې له پاکستانی بندیانو نه استنطاق کوه. دا زه نه وایم، دا امرالله صالح وایي. صحیح ده. د پاکستان د سفارت د یو باوغان په سر باندې د امنیتي ملي مشر رحمت الله نبیل لري کیږي. غلام زه یم او د پاکستانی د باوغان د سفارت د باوغان په سر باندې د استخباراتو د یو هیواد مشر لري کیږي. وای د سره کار مه لره. او زه چې راغلم، زه پاکستانی یم. میلیاردونه ډالر په پاکستان بند سو. بارډر منیجمنت په نامه باندې پیسې نه اخلي. افغانان په امریکا باندې نه خرڅېږي. دلته د دهشتګردۍ او د القاعده په نوم باندې د رهداري په نوم د کال 10 میلیارډ ډالر نه اخلي. دا ټول په بند سو. دا څنګه پاکستانی یم زه چې خپله پاکستان ته تاوان رسوم؟ په افغانستان کې ګوره، په افغانستان کې دا اوس فلحال لپاره القاعدې ته د کال 200 لکه ډالر یوازې د معدنو له ادرس نه ورکول کېږي. که ما یې ثبوت درته وړاندې نه کړل نو زه بیخي د پښتون زوی نه یم. یوه خبره چې دا څو میلیونه شو؟ 10,000 القاعده نو تاسو ټول ولې راغږېږئ؟ خو یو وغږېږئ یاره. خو زه تا ته وغږېږم، زه به اوس درته غږېږم که به نه غږېږم. تا 2 میلیونه ماشین مې راواخیسته. 2 میلیونه ته مستند خبرې کوو. 2 میلیونه ګوره 200 لکه ډالر یوازې القاعده د معدنو له ادرسه اخلي. دا طالبانو دوی ته دغه طالبانو له دوی سره پروتوکول کړی دی. وګراته ونیسه 200 لکه دا د دا به درېږه. دا به سبا د بینک رئیس 200 لکه، مخکې 200 میلیونه وو، اوس 200 لکو ته راغی. 200 لکه 2 میلیونه افغانۍ ډالر کېږي. 200 لکه روپۍ خو زه یوازې د لبنیاتو په د 2 دوکانو کې د میاشتې ګټم. دا څه غول باده څه وایې ته؟ چی شی وایې ته؟ مایک د خلاص که د القاعدې مشره، مایک د خلاص که. چې جنرال صاحب غلط شو. اوس چات جی بی ټي ګوري. 4 میلیارده کېږي. دا خو بیخي ډېرې کېږي. وای خیرخوا بوس دلته راسره ناسته خبرې د ټولې اوري، ریکارډ هم چالو کړه ده. وکیل صاحب ته خبرې بیا به چیغې وایي. یو ځل ګورې ما ټولې خبرو ته پرېږدئ، تاسې هر کالکولیټر ورخنئ. دومره وخت دلته به لاړم 1.5 ثانیې به ته غږېږې، 1.5 به زه غږېږم. نه ګوره دلته خبره د 1.5 ثانیو نه ده یارې. خو ما پرېږده په 1.5 ثانیو کې زه دغه دهشتګرد پروژې په افغانستان کې دا نه خلاصېږي. 2 میلیونه راځي. 2 میلیونه راځي. نه ته موږ ته حساب راکړه. 200 لکه 2 میلیونه راځي. سالار صاحب ولسوال صاحب 200 لکه ډالر او ګرش خند وهلی دایم په پوکې. 200 لکه 2 میلیونه. 200 لکه دا 2 میلیونه. باس کوو کناتی باس کوو. تاسو کنات در کوم کنات مې در نکړل غورسته بیا وایسته. 200 لکه 2 میلیونه کېږي. په افغانستان کې اوس مهال 200 لکه 2 میلیونه کېږي. افغانستان کې روزل کېږي. دا اوس په الحال لپاره موضوع بلې خوا ته مه وړه که نه. 200 لکه خیرخوا د لای بندېږي که نه. نامې ما خله وایه تورجنډیان، سپین جنډیان، توربګړۍ، جیش الحدل مشران دي په افغانستان کې ناست دي. او پرېږده جیش الحدل نه د خدای د غرق که تا پکې نوی تنظیم جوړ که جیش العدل.
200 لکه څو میلیونه کېږي دا ولې کوشتو چا کوشتو جنرال صاحب تاسو چې ټول ورنه راتاو شئ لکه د ماښام خاپېره کې هغه به څه خبرې یوه وکړي دقه مایک بند په دومره وخت چې خبرې دومره وخت کې موټر ګیر ولا ته دغه پیر صاحب پرېږده پیر صاحب هغه پرېږده ته سره غږېږو دا څوک نه تاسو ټول ورنه لکه د ماښام خاپېره کې تاو شئ هغه خبرې کوی شي لونګین یو خوا له ټوپ وهي فدا بل خوا له ټوپ وهي ما سیاست پرېښه ده زه په سیاست کې نه لګېږم خالي هوس کې ناست حیات بیخي له دا سکرین دې بند کړ کامره خلاصه کړه ما هم دا د مایک بند کړ او ته مایک بند کړه پیره کامره خلاصه کړه زه آپشن درلېږم کامره خلاصه کړه تا دا مبارکه کوره د مبارکې ورځې دې موږ وګورو وګورو چې زمري ته څه وي کټیزنې سپی ته کامره خلاصه کړه صاحب چې کامره خلاصه کړې وای بیا به ورته ویلي اوس نو صبر وکړه پیر صاحب کامره خلاصه کړه زه درسره یم زه درسره ناست یم جمهوريت یم کامره خلاصه کړه او دا بلبل اریانا هم غلی سو سلو موشن بټن هم لکه چې ورته په چا کړله کامره خان ته خلاصه متاوي جنرال صاحب درې کسان هغه فهمه یو نه دقه زه بیخي مای بندوم دی د کامره خلاصه جنرال صاحب دې کامره خلاصه کړي بیا به خبرې کېږي کامره خلاصه کړه داس کوای چې دې لایفونه دې ماز کې نه خبرې کوه کامره خلاصه کړه غاګ نه ورځي غاګ نه ورځي خاپیرک ته غاګ نه ورځي ور یو ګلاس چای خو راوړم ما کوم بند کمره هم بند اره مجاهد دا د خلک مایک خلاص مایک مخلاص دی په سړیتوب په انسانیت ښه په حوصله خبرې وکړئ داسې نه وي چې تاسو لکه د ماښام خاپېره کې ټول وتورېږئ لونګین یو خوا نه لونګین توپ کوي فدا یې د بل خوا نه کوي کامره خلاص ما یې وربندوي کامره دې خلاص دی بیا مایک بندوي غیرت دا لري چې مایک بندوي کا کامره دې خلاص کامره مې څه کوي په کمرې باندې مې څه کوي کامره خلاص زه ګورم چې سترګې دې زمري ته سوي کټیزنې سپی ته سترګې مې داسې دي چې سرې دي بالکل دا اوس کامره خلاص خلاصه که کامره دې خلاصه کمرې باندې مې څه کوي د کمرې وخت نه دی چې د کمره خلاصه کړم کمره باندې څه کوي خبرې وکړه کامره خلاص خبرې پرېږده کامره خلاصه کړه راځه خبرې وکړه خبرې کمره څه کوي خلاصه کوه پیر صاحب خلاصه کوه نه اوس وخت د کمرې نه دی که نه زه اوس د خوب په جامو کې موده یم خدای دې وکړي چې لوڅه کونه کامره دې خلاصه ورک شخلی دې غر که په دې خبرو لکه د ګلډانګ سپي غوندې چې غاپ کامره خلاص کامره دې خلاصه ګلډانګ سپی مه جوړوه هغه پېږه ته غول خورې چې تشناب نه لایف راځي چې وایي که کمیس مې نسته ته کله راونیسي د خوب په جامو کې ما دغسې به د خوب په جامو کې موږ ووهلی که نه د ښځو له څنګه لایف راځي جنرال صاحب د ښځو په منځ کې هر لایف وخت راځي. تاسو د خوب په جامو کې د خوب په جامو کې هم د نه کابل ونیو خوب جامې وعلیکم السلام د ښځې سره د خوب کالو کې هم ګورې لایفونه دا خیوای دا ماغه نور د الماس لایفونه دی بس را جیکس او خبرې وکړو بازتي مقابل کې د څوک نسته وروره پاکستان فوجم چې کله مظاهري ټوپک حیات مایک بند کړه راغلی خاموش مایک دې بند کړه سالاره مایک بند کړه هر کله راشه ودرګه سی په بندوم نه بندېږي جنرال نه بندي سالاره حیات لونګینا ګلاس اوي او یو ګلاس چای در واخله شیرني سره هغه کمره بند وي مایک بند کړه ما دا ملمر مایک دې راغله د تازه جنرال صاحب صحیح د مایک ته بند کړه اسکه تړه مشي سلامونه دې ورسېږي جنرال صاحب تاسو ته وعلیکم السلام نور ملګرو ته خدای جنرال صاحب څنګه یې ښې جوړې شکر ده الحمدلله تاسو ښه یاستئ الحمدلله ښه راغلو ته نه یې نو دلته والا زه د روان یم څه سو سړی څه سو ښه د دې بګپو کې موږ نو د پاکستان فوج چې کله مظاهره چانو ویني مرمۍ په باندې وري کنه خو چې کله د ټکر خلک ورته ملاو شي بیا په خرو باندې جنازې بار کی تراسه نن بیا ورته 50 دانې چې دی جهنم ته لګلي خیر اوف زم نه ماته کړی خوراک به سم نه کړای ملګریا زه خو نه د خوشحالۍ زیری ده نن هم زه یو شرکت ته تللی وم چې هلته د لوښو دا شیان جوړېده مخکې په ایران نه راتله او دلته ډېر په اسانۍ جوړېږي او ډېر په ارزانه بیه پلورل کېږي نو امیدوار چې دغه شیان دولت یې مخه ونیسي کوم شی چې په افغانستان کې جوړېږي نو هغه شی موږ او تاسو وکاروو او موږ او تاسو غاړه په دې باندېږي چې وروره ګله خپل شی لرو او د بل چا شی ډېر په قیمت او
په لوی هغه باندې اخلو. اوس وګوره یو درجن کیله په یو وخت کې 10 روپۍ ته راشي چې کوم وخت یې سیزن وي، بیا په بل وخت کې په 200 هم نه پیدا کېږي. او موږ رومیان چې په یو وخت کې موږ یو چارک په 1.5 سل اخلو، هغه بیا په یو خلطه یو من په 150 افغانۍ وي. امیدوارو چې دغه دریځ او بالکل د دې لپاره د خپل سردار صاحب مخکې ما خپل یو څو ځل دا خبرې وکړې، تکراري خبرې دي. ما ویل چې دغه د سبزي وخت را روان دی، د میوهجاتو وخت را روان دی، باید په دې موږ ویډیوګانې وکړو. ما خپله ویل که زما ضرورت راغی زه یوه میاشت 2 میاشتې قربانۍ ته تیار یم چې افغانستان ته لاړ شم او د تشویق په خاطر تجارانو ته ویم چې راشئ دغه انګور چې دي یا دغه سبزیجات چې دي یا دغه رومیان چې هر شی چې دی دا باید خارج ته انتقال کړي چې دغه دهقانان په دې باندې ګټې وکړي او د دهقانانو ته پیدا ورسي، ځکه چې دهقان کال خواري وکړي اخره کې هغه رومیان ته ویلې په 150 روپۍ من، په 150 روپۍ من هغې ته هم نه تمام شوي که نه. او بیا د افغانستان رومیان دلته یو کریټ چې دی زموږ په 12 پونډه 12 پونډه تقریبا 1200 افغانۍ شي، 4 کیلو که نه. نو او بیا چې د افغانستان میوه او سبزیجات نو دا خو سره زر دي. نو زه داسې دغه کومه چې ته موږ ضرورت راشي موږ بیا هم افغانستان ته حاضر یو چې لاړ شو د دې خپلو دهقانانو یا د دې خپل وطن اواز که هغه وچه میوه ده که لمده میوه کار وي چې دغه نړۍ ته موږ دغه تجارانو ته دعوت ورکړو. کوم افغانان چې دي چې راشي دا شی نه ولې علم کې راځي یم خو په هغه تعداد کې نه چې کوم په کار دی. او بل که ته وطن کې نو خامخا زموږ کامې ته به ځې، وطن خو ټول وطن دی، نو د کامې شیریخ او کامې ګوړه شین چې ستا په خدمت کې دی. نو بالکل بالکل ولې هلته تللی یم، پاکیزې شیریخ ته هم تللی یم، سیند غاړه کې هلته دوستانو سره مایان هم وخوړه، د مالټو په وخت کې تللی یم. نو وطن ښکلی وطن ده، نو خدای دې ټول راولي نو چې په ګډه سره یو ځای دا وطن جوړ کړو. د جوړولو په حالت کې ده. نو بعضې میډیاګانې دي چې بعضې منفي تبلیغات کوي، نو هغوی ته د الله هدایت د نیکي ورکړي. زه نه پوهېږم کوم ناطقان مجریان او خبریالان چې هلته دي د خپل معاش په څنګه شکل باندې اخلي او څنګه دا خبرونه نشروي، نه وایي چې دلته کوم منفي تاثیرات په کورنۍ باندې راولي یا په کوم تجار باندې په کوم دکاندار باندې راولي. خو زه خپله دلته اوس شاهد په دې یم چې زه په اوله ورځو کې ټول ولایتو باندې لاړم، د شپې د ورځې ولاکه ماته چا ویلي چې چېرته ځې یا څه خبره ده څه نه ده که نه. نو هر څوک باید خپل حقیقت ووایي. نو توکل په خدای موږ او تاسو انشاءالله سره رابطه بس موږ به انشاءالله چې هغه خلکو په مقابل کې ودرېږو. موږ به د ملي فکر او ملي سوچ باندې ځو. خو د شیطان نیوز چې دی هغه شیطان نیوز دی، یو څو دغه دي هغه مقتدي شتات هغه د افغانستان په خلاف جریه موږ هم پېژنو. دغه شیطان نیوز ما نه 2-3 ځله انټرویو اخیستی دی، یقین وکړه که نشره کړي په نړیوال جال په انډیا کې چې هلته هم رانه انټرویو اخیستل چې د هالنډ کې زما هغه انټر خالي هغه یو کس چې زما دغه کړی چې بیرغ ما سره دی، نور هغه زما خبرې هم نشر نه کړې. نو دومره د تعصب او دومره دغه نه ډکه ده. نو خلک هغه باچا نظري صاحب غوږیږي جان مهرباني حبیب صاحب ډېر خوشحاله سوم چې نظري صاحب راغی. نو هغه خو دې ته تکړه د سپرو دغه 8 کلن 9 کلن جنکیانې راګیر کې ورته دا د سر ویښته دي څنګه دغ کړي او ته څنګه راوتلې پټ که ویښته دي پټ که والکه هغه ماشومه جنۍ ده هغه تر اوسه څه پوهېږي چې ته دومره د سپین چرګ چې اوس ته راغلی چې وروره د ماشومان ته په بازار کې راګرځې، د دې سره د ماشومانو هغه روحیه کمزوري کېږي او داسې د ډار احساس کوي. داسې نه دی په کار دی. او دغه لپاره داسې نظري صاحب هم دی، داسې زموږ